ومنها ما قال بعضهم أن القرآن في النظم يوجب القرآن في الحكم. بعض الذين وجوه فاسدون أغذى شويل دي بعضه أن القرآن في النظم قرآن أو اتصال والنظم كي دو جملو اتصال ده يبن سرة النفس كي باعتبار ده عطب سرة يوجب القرآن في الحكم دا واجبي قرآن اتصال أو اشتراك لرب حكم كي ودو جملي دي او دا دوار جملي دي يبن سرة متصل ذكر شو دي دا یو جمله عتب کړی شوې ده په دې بلې جملې باندې. نو د دې عتب د وجې نه چې څرنګې اتصال راغی په لفظ کښې په دې دواړو جملو کښې نو دغه رنګې به د دې د وجې نه اشتراک په حکم کښې هم راځي، د دې دواړو جملو حکم به هم یو وي. مثال به یې څنګه وي، ومثل قول بعضهم فی قوله تعالی وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ. الله تعالی په قرآن کریم کښې دا دوه جملې یو ځای ذکر کړې دي، دا یوه یې عتب کړې ده په دې بله باندې. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ دا یوه جمله شوه، وَآتُوا الزَّكَاةَ دا بله ده، دا عتب شوه ده په دې أَقِيمُوا الصَّلَاةَ باندې که واو حرف عاتب سره د هغې سره متصله ذکر شوې ده. نو څرنګې چې د دې دواړو په منځ کښې اقتران په لفظ کښې دی، نو دارنګې د دې دواړو په منځ کښې به اشتراک په الحکم هم وي. نو اشتراک په الحکم مقصد وایي دا دی چې په چا باندې صلات واجب و نو په هغه باندې به زکات هم واجب وي، په چا باندې صلات واجب نه و نو په هغه باندې به زکات هم واجب نه وي. چې په دې یوې سره حکم چا ته و نو په دې بلې سره به هم هغه ته حکم، چې دا یوه چا ته نه وه متوجه نو دا بله به هم هغه ته نه وي متوجه. د دې نه معلومه شوه چې په صحابي باندې زکات نه شته. دا مسله ده چې د یو سړی ده چې هغه صحابي دی، یو ماشوم دی، غیر بالغ دی، نابالغ، او د هغه مال دی، په دې کښې زکات شته دی او که نه شته. نو یو دا دی چې د دغه نابالغ ځمکه ده او په هغه ځمکه کښې فصل وشو، په هغې کښې عشر شته. د دې نه علاوه نور مال چې د صحابي سره وي نصاب برابر دی، حولان حول کښې شوی دی، خو سره د دې نه په هغې کښې زکات نه شته. په دې خبره باندې اتفاق دی چې په دغه مال د صحابي کښې زکات نه شته دی، خو د دې دپاره علت او وجه چې بیانوي نو په دې کښې اختلاف دی. نو بعضې خلکو داسې ویل دي چې علت د دې دپاره دا ده چې دا وآتوا الزکات دا جمله عتب شوې ده پر اقیموا الصلاة باندې، دا اقتران فی اللفظ او اشتراک فی اللفظ دا دلالت کوي په دې باندې چې څرنګې په صحابي باندې صلات نه دی لازم، نه دی فرض، نو زکات هم کښې نه دی فرض. د دې نه دا خبره معلومه شوه. د جمهورو په نیز باندې د دې دپاره علت دا نه دی، بلکې علت وله هغه حدیث دی، نبي علیه السلام فرمایي چې د صحابي په مال کښې زکات نه شته، لا زکات فی مال الصحابي. د هغې وجه دا ده چې زکات خو الله تعالی فرض کړی دی، د الله تعالی حکم دی. مقصد په دې کښې ابتلا د انسانانو، ابتلا د مکلفینو ده، که چېرته یو انسان او یو مکلف په خپل اختیار باندې زکات ادا کړي نو هغه به مستحق ته ثواب وګرځي، او که یو مکلف په خپل اختیار باندې زکات ادا نه کړي، د دې نه انکار وکړي او ادا یې نه کړي، نو هغه به مستحق د عقاب وي بیا. او صحابي چې دی نو هغه خو مکلف نه دی، نو چې هر کله مکلف نه شو نو د دې د وجې نه په هغه باندې زکات هم واجب نه شو. او د دې د وجې نه نه دی چې ګنې دلته دا
جمله عتب شوره پر مخکي ردينا دا معلومه شو اقيم الصلاه واتو الزكاه ان القران يوجب الله تجب الزكاه على السبي دا قران واجبې دا خبره چې واجب دي نشه زکات په سبي باندې قالوا لان العطف يقتضي المشاركه واعتبر بالجملة الناقصة إذا عطفت على الكاملة. دي بدي سوي اللي هو إذا عتب كده نو ده تقاضى مشاركة في عتب بالواو. أو بيرد دي قياس كي في يوبل سيزباني. دو جملة دي. يوبا جملة تامة ده وبرا جملة ناقصة ده. أو ده جملة ناقصة عتب شي فده تامة باندي. نو ده غزة كي اتفاق ده چې دا جمله ناقصه چې دا شریکه ده د دې تامې سره په حکم کې لکه مثلا داسې ویلی شي چې زینب طالق و فاطمه تو یو سړی دوه ښځې دي یو زینب بل فاطمه او دغسې الفاظ ذکر کړه چې زینب طالق و فاطمه تو نو زینب طالق دا جمله کامله ده فاطمه تو دا جمله ناقصه ده یو جز د جملې شته دی بل جز نشته دا جمله ناقصه عطف شو ده په دې جملې کاملې باندې او حکم د دواړو یو دی جمله کامله کې وقول طلاق ده په دې زینب باندې نو په دې ناقصه کې مقصد دلته څه دی وقول طلاق په دې فاطمې باندې ده دا جمله ناقصه چې عطف شو په دې کاملې باندې واو عاطفه سره نو د دواړو حکم یو ده چې هر کله دغه ځای کې د عاطف تقاضا رسي شي کې اشتراک درې دواړو جملو وکړه نو یوه جمله تامه چې په بلې جملې تامې باندې عاطف شي نو په کار داره چې دې کې دم اشتراک راشي په حکم کې اقیم الصلاة یوه جمله ده او اتو زکات بله جمله ده نو دې دواړو په منځ کې اشتراک په حکم راغی دا یو حکم چاته متوجه دا به بل تمې دا په دې باندې رات کوي واعتبروا بالجمله الناقصه یو قیاس کړ دے په جمله ناقص باندې کله چې دا جمله ناقص عتب کړی شي په جمله کامل باندې چې الته راغ عتب دلالت په اشتراک باندې کوي نو دلته هم په اشتراک کوي دا جمله کامله مقیس عتب د جمله کامل په کامل باندې دا مقیس او عتب د جمله ناقص په کامل باندې دا مقیس علیه او حکم پکې څه شی دی اشتراك قلت اشتراك ودلت اشتراك اشتراك الحكم علت ولا تشهر عتب فواو عاطفة سرا قلت فواو عاطفة سرا عتب راغلو هاي ده وجن اشتراك راغل ودلت فواو عاطفة سرا عتب شو ده نو ده وجن دي اشتراك راش ده وقت وهذا فاسد ده قياس ديو د عتب د جملې کاملې په کاملې د دې قیاس چې دیو کوي په عتب د جملې ناقصې په کاملې باندې نو دا قیاس قیاس فاسد دی ولې ویلي ان الشرکة انما وجبت في الجملة الناقصة لافتقارها الى ما يتم به مطلب دې دا چې دا جمله ناقصه چې کله عتب شي په جملې کاملې باندې او دا د هغې سره شریکه ګرځي په حکم کې نو د دې لپاره علت دا عتب نه ده علت د دې لپاره احتیاج ده چې دا جمله ناقصه چې ده نو دا محتاجه ده هغه جملې کاملې ته او جمله کامله کې حکم او خبر ذکر دی او موجود دی پکې او په دې جمله ناقصه کې حکم او خبر نه دی موجود نو دا محتاجه ده هغې ته د دې احتیاج د وجه نه دا د هغې سره په حکم کې شریکه شو ده د عتب د وجه نه ده علت د شرکت او د اشتراک لپاره هغه دا عتب نه دی بلکې علت د دې لپاره احتیاج دی او احتیاج په جمله ناقصه کې شته دی او په کامله کې نشته ځکه په کامله کې ځان نه د هغې خبر مستقل موجود دی نو دلته به د دې دواړو حکم یو وي هلته دا لازم نه ده چې حکم دې یو شي ولأن الشرکة دا شرکت چې راغله پر خبر کې نو انما وجبات فی الجملة الناقصة دا واجب شو دی په جمله ناقصه کې خو له افتقارها د وجه د احتیاج د جملې ناقصې نه علامه هغه خبر ته یتم به چې تعمیږي دا کلام پر خبر باندې
زینب طالق و فاطمہ تو زینب طالق دا جملہ کامل ہے پدې کې خبر موجود ده خو دغه خبر په وجه باندې دا جملہ تام شو دا کلام تام شو فاطمہ تو چې ذکر کړ ده نو دې فاطمہ تو سره خبر نه ذکر باغې باندې دا جملہ تام شو نو دا دویمه جمله چې دا ناقصه دا محتاج شو اول جمله ته پسې شي کې هغه شي کې وته محتاج شو چې باغې سره اتمام دې کلام راځي چې هغه خبر ده په اوله کې خبر شته په دویمه کې نشته لابتفارها الى ما يتم به وجل احتياج دينا اغيطا دا محتاج دا اغيطا لابتفار دا بده كسي حتا الى ما اغسطا يتم به اغا خبر تا جي تعميقي كلام فاغباني لفايزا تم بنفسه لم تجب الشركتو ار کلش دا جملة ثاني تامشوا بنفسه دا جملة ناقصة ندا بلکه تعمل دا ولم تجب الشركه شركه واجب نشو ذکر دې احتیاج نشته لري پر خبر کې ها الا فيما يفتقر اليه د دې جملې ثاني اشتراك او شرکت د اول سره به واجب نه مگر په هغه څه کې چې دا جمله ثاني محتاج ای پای پر حکم کې خو دې احتیاج هغه ته پاتې نه شو ذکر دې لپاره ځان له مستقل حکم او خبر ذکر شو هغه لپاره ځان لو په دې کې او دا محتاج نشو اگر بل څه شي ته محتاج وا د پای کې بیا شرکت یو که محتاج نه ونه پای کې به شرکت نه الا په ما یفتقر الیه ولی هاذا او د دقه د وجنا دا ثبوت د شرکت چې د در افتقار د وجنا ده نه د عطف د وجنا نو قلنا من غوا په قول الرجل صدق قول د سړی کې د امراته چې غیر خپل خلق ته نسی ویلې چې ان دخلت الدار فانت طالق وعبد حر ان دخلت الدار فانت طالق وعبدي حر دا سړی دې چې د یو غلام دې او خزه دې نو دې خزه ته ویل کته دې کور ته داخله شوې نو تم طلاق او دا غلام هم آزاد دې وس دا انت طالق دا یو جمله ده عبدي حر دا بل جمله ده دوه جملې تامې دي اوله کې مبتدا او خبر دواړه ذکر دي په دویمه کې مبتدا او خبر دواړه ذکر دي نو د خبر په اعتبار سره دا جمله ثانی محتاج نه ده دی اول ته نو په خبر کې دا راغی سره شریک هم نه لري دا غی خبر ځان نه شو د دې ځان نه شو البته محتاج راغی ته بس شي کې پر تعلیق کې چې دا غی سره ان دخلت الدار ذکر کړ دې او د دې دویمه سره دا تعلیق نه دی کړ ان دخلت الدار سره نشته نو دا دویمه چې دا به شریک ده د اول سره یې خو صرف په دغه تعلیق کې هغه معلق وه په دې دخول د دار باندې دا معلق شو په هغې باندې ان دخلت الدار فانت طالق وعبد حر وان العتق يتعلق بالشرط لانه بحق التعليق قاصر دا عتق چې دی دا معلق بالشرط دی ځکه چې دا په حق د تعلیق کې قاصر دی مقصد دا شو چې دا دویمه جمله چې دا محتاج ده په حق د تعلیق کې ځکه چې د دې سره تعلیق ځان له جدا نه دی ذکر شوی نو په هغې کې دا د ما قبل ته محتاج ده نو په دې کې به د هغې سره شریکه شي او په حکم کې او په خبر کې ورته محتاج نه ده نو په هغې کې به د ما قبل سره نه شریکېږي نو له دې نه معلومه دا شوه چې علت د اشتراک او د شرکت دپاره چې دی نو هغه افتقار د دویمې جملې دی اولې جملې ته او عطف نه دی اوس که چېرته یو سړی داسې وویل اعتراض واردېږي چې بیا په کار داره چې یو سړی داسې ووایي ښځې ته چې ان دخلت الدار فانت طالق وزینب طالق یوه ښځه ده هغې ته دغه خطاب وکړو چې ان دخلت الدار فانت طالق بله ښځه ده چې د هغې نوم زینب دی نو داسې وویل چې ان دخلت الدار فانت طالق وزینب طالق نو هلته خو بیا تاسو وایئ چې دا اولنۍ جمله چې ده نو دا معلقه ده په دې شرط پورې او دا دویمه معلقه نه ده بلکې په زینب باندې طلاق فی الحال واقع شو کار دا ده چې دغه ځای کې دې دا دویمه جمله معلقه شي په دې شرط پورې لکه څرنګه چې دلته وعبد حر کې دا آزادېدل د غلام معلق ګرځي په دې شرط د دخول الدار پورې نو هلته دې هم دا طلاق د دې دویمې ښځې چې زینب طالق ویل دا دې معلق شي په دخول الدار پورې دا غیله جواب دار چې التمانع موجود ده
او دلته معنی نشته. معنی هلته داره چې دا خبر د دواړو جملو یو دی. یوې ښځې ته ویلې چې ان دخلت الدار فانت طالق، نو د هغه انتې لپاره خبر هم طالق شو. وزینب طالق، د زینبو لپاره خبر هم سره طالق دی. د زینبو لپاره چې خبر بیعینه عقد ذکر کړ دی چې کوم درې انتې لپاره خبر دی، نو دا دلالت په دې خبره باندې کوي چې دا دویمه جمله چې ده نو دا د شرط پورې نه ده معلقه. ولې؟ که دا په شرط پورې معلقه وای نو بیا په کار وه چې د دې دویم لفظ سره ده خبر نه ذکر کولی. زینبو طالقونه نه ویلی، صرف زینبو ویلی وی نو بس دا کافي و، ځکه طالقون خو مخکې نه موجود دی. خو هر کله چې ده د زینبو سره دوباره دا خبر ذکر کړو، دا دلیل د دې ده چې د دې زینبو باندې چې دا طلاق بیا واقع کوي نو دا معلق پر شرط پورې نه ګرځي، بلکې دا تنجیزي طلاق واقع کوي. تنجیزي نه واقع کولی نو دا خبر به نه ذکر کولی. نو هلته ځکه دا جمله ثانی چې دا معلقه په شرط پورې نه شوه. او دلته خو خبرونه جدا جدا دي. د عبد دپاره خبر حرون دی او د انتې دپاره طالقون دی. نو ځکه چې څنګه دا اوله معلق به شرط ګرځي نو دا ثانی هم معلقه به شرط ګرځي.